باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تاسو له خوب هم درځي مالم راځي خوب او دا دې ټیم کې چې احکام حدیثونه بیانې کنه دا ګوره د دین زده کړه خودنه نه د دین زده کړه خودنه او د دین یو باب نه یو خبر از د کول دا د دنیا او مافیها د دنیا کې چې سړي دا غینه قیمتي دی او زر کاله بیریا نفلی عبادت نه دا یو طرف ته ګوره او د دین یو باب زده کول بل طرف ته زر رکعات نفل مونږ یو سړیو کې هغه یو طرف ته زر رکعات چې کوي ملا ماته او د دین یو باب زده کول نه د علم یو باب دا بل طرف دا الله پاک یو خبره ذکر کیږي الله پاک کړي د مونږ او تاسو ته قرآن شریف د الله د خبرې کول او د اورېدو وخت نه صحابه باندې به بېهوشي راتله چې دا مې د الله پاک خبرې یو خبره مونږ او تاسو سره الله پاک کړي دا یو حکم یې راته بیان کړی د الله پاک احکامات دي حکم دی چې چا ته کوم امانت ورکړل شوی دی که نه وایي دله دا امانت ادا کول پکار دي چې چا ته کوم امانت میلو دی نو دله دا امانت ترسره کول پکار دي ادا کول پکار دي د سورت بقرې 283 نمبر آیت دی 283 نمبر وقال الله تعالی الله تعالی فرمایلی دي فإن أمن بعضكم بعضا کچرته کې تاسو کې یو کس په بل کس باندې اعتبار وکي تاسو کې یو کس په بل کس باندې اعتبار وکي د اعتبار وخت نه دی خو الله پاک کوئی کتا سو کې یو کس په بل کس باندې اعتبار وکړو اعتماد وکړو فليؤدي الذي اؤتمن امانته چې چا سره امانت خودلې شوی دی او اعتبار په شوی دی د دې د مخکې اعتبار کې نه وای دا امانت دی ادا کی دا خو د خدای پاک د خبرې معنا شو مطلب یې څه دی بیا نو د دې آیت په شرح کې په تفسیر کې حضرات مفسرین رحمهم الله تعالی فرمایي دې آیت کې دلته امانت نه مراد قرض دی یو کس په بل کس باندې اعتبار وکړو او بغیر غاڼي اخیستوي ولا قرض ورکو چې کله د چا په مخکې باندې اعتبار نه کنا بیا تینا په قرض کې څه شی غاڼه کوي مثلا زه ضرورتمند شوم یو 100 روپو ته او تا ته هم چې یاره یو 100 روپۍ به قرض رانه کې تر دې پهله تاریخه پورې نو ته راته وایې په تاسې اعتبار پکار دی ته بیا د کومه راکې نو زه د لاس نه د 25,000 روپو ګړی راوسپړم او در سره کېدم چې دا په 100 روپو کې د 25,000 روپو دا ګړی کېده که دله مې په مقرر تاریخ باندې قرض ادا نه کړو نو بیا تا ته اختیار دی ته دا د 25,000 روپو الفجر ګړی خرڅولی شي او د دې نه خپل قرض بیا پوره کولی شي نو دا خو په بې اعتباره کس خبره ده چې اعتبار پې نه چې اعتبار پې وکړو چې زه مړه خو استاذ دی بل ته مسلې کوي نو څنګه به ما نه دا پیسې وهي چې اعتبار په ما شو تاره باندې اعتبار وکړو چې زه رابې کې راغله نو ښه سړی دی نو اوس ما ته د خدای دا حکم دی چې ټال مټول ورسره مه کوه خو چې څنګه د ګوتو ته راشي سمدستي د هغه اعتبار سرته ورسوه او هغه له هغه امانت ورکړه دا د خدای پاکه خبره ده ښایسته او که اعتبار پې نه نو بیا د تېنه ګاڼه کېږي چې بعد کې خبره غلطه نشي خطا نشي جنګ ته خبره لاړه نشي او دا چې چا ځان سره ګاڼه کېښودله که نه لکه تا ما نه په 100 روپو کې د 25,000 روپو ګړی کېښوه نو اوس چې کله زه تا له هغه 100 روپۍ راوړم نو اوس دا آیت وایي چې تا له پکار دا دي چې ما ته هغه زما ګاڼه شي صحیح سلامت چې څنګه مې درکړی و هغسې راکړه که خیاله مې دواړه طرفیزه خبره ده شریعت دواړه طرف ته دا معامله پاکه ساتل غواړي او پاتې شو د آیت دا مفهوم خو عام دی بیا څومره امانتونه دي که نه څومره امانتونه چې دي دا دلته خو مونږ
د قرض والا مسله پکې بیان کا کنه حضرات مفسرین دا خود لیدا کني دا ډیپټیان نه دي سرکاري ډیپټي وي که پرایویټ ډیپټي وي چې بچا اعتماد شو او سرکار دې دغه عہدې لپاره اهل وګرځولو د سرکار د قبولولو چې کوم پروسس وو د هغې نه دی تیر شو او حکومت ورته یو ذمہ داري حواله کړه چې ته به دا ډیپټي کې نو اوس به دې مهرباني کوي چې دا امانت به سرکار ته پوره ادا کوي 8 بجې حاضري ده که دی 10 منټه کم 8 بجې نشي رسېدی نو پوره 8 بجې به ګوته لګوي حاضري به لګوي او چې 4 بجې چوټي ده نو چې په باندې او لاس باندې 4 نشي راوتی نو پوره 4 به راوځي داسې به نه کوي چې نیمه ګنټه وختي راوځي او نیمه ګنټه لیټ لاړ شي دا خیانت شو دا په دې ورځ کې د 1 ګنټې تنخواه حرامه شوه او بیا په هغې کې تورې او کاوي او اخبار کتل او صادر په میز باندې یا په کرسۍ باندې کېدي او بازار کې خپل کارونه کول د ډیپټۍ په وخت کې دا ټول امانتونو کې راځي امانت خیانت نه دی الله موږ وساتي پرون هم خبره شوې وه چې د قیامت په ورځ باندې د سویرات په پل باندې پل سورات باندې 3 سخت پاټکونه دي یو پاټک د مونځ دی د مونځ تپوس به کېږي هغې به ودرېږي کاغذونه به چک کېږي دا چک پوسټونو باندې کاغذ چک کېږي که سپایان ولاړي فوج ولاړي FC ولاړي نو هغې کاغذ ګوري د ډرایور معلومات پوچ گچ کوي نو په پل سرات چې کوم مزل دی هغې کې یو سخت پاټک چې دی هغه د مونځ دی الله تعالی دې مونږ په مونځ کې کامیاب دا مونږ چې کوم کسان مونځ کوو که نه ځان نمره ښه دی ګورئ خفه نه شئ د امام په حیثیت درته یم مونځونه ټیک کوي ګورئ او دویم پاټک چې دی هغه د امانت دی د امانت را سره ښودلی شوی دی د دنیا کې عہده دا ډیپټي دا کار دی او که د پیسو او که د قرض په هر شکل کې چې امانت دی د دې پوښتنه ده او دریم پاټک چې دی هغه د رشته دارۍ دی نو سم خیال دی د پاټکونو نه به ووړو که نه ګیر به شو دا پرونه دا بیان ماشوخیلو کې زمونږ د سکول یو ملګري اورېدلی دی هغه بیا پوښتنه کړې ده وایي جي دا مسله خو تا نوره مخکې بو نه تله بس صرف دا 3 پاټکه دې بیان کړ نو دا هم دې ځای پورې ده دا خبره نور د پل سرات چې کوم تفصیلي بیان دی که نه هغه ځان لري چې په پل سرات باندې به څنګه تګ وي نو زه به سرسري داسې ووایم چې پل سرات یو پل دی او دا ثابت دی دا زموږ عقیده ده چې یو پل دی نبي علیه السلام بیان کړی دی چې شته دا د جهنم د پاس الله غړولی دی دا پل دې غاړه د حساب میدان دی هغه غاړه جنت دی او قرآن کې الله پاک ویلي دي چې هر سړی به پې تېرېږي زما د قسم چې هر سړی به پې تېرېږي 1500 کاله پې مزل دی د تورې نه تېره دی د ویښته نه نری دی او تکه توره تیاره ده پې او د ایمان او د اخلاص او د یقین په رڼا به پې سړی تېرېږي چې څومره دلته عمل پاکي او خصوصا د 3 پاټکو کې کامیاب شو مونځ کې امانت کې او صله رحمۍ رشته دارۍ کې نو ځینې کس به پې د باد په شان تېر شي ځینې د بجلی د پړق د سترګو د رب په شان به پې تېر شي او ځینې به د تیزې سیلی په شان ځینې به د تیز رفتار آس په شان ځینې په منډه ځینې په پیادل په قدم ځینې په خړپوسو ځینې په نکخي باندې او ځینې به داسې چې هغه به قدم به پې نیخي چې دړام لاندې به جهنم ته پرېوځي ځینې به منځ ته ورسي وبه غورځېږي او ځینې به داسې حد ته ورسي چې د جنت منځ کې به یو لیش فاصلې بس د جنت انګورو ته به غونچې ته به لاس به وررسېدو والی چې دغه وخت کې به خپه وخېږي او لاندې دړام جهنم ته به پرېوځي یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ذا الجلال والاکرام اللهم انک عفو کریم تحب العفو